دلوی او بخون که خدای پنامه درنوک دون سلام ما خام و بخیر خبری ساعت ده خراغلاس نن چهارشنبه دست ورلا سوم کال ده چنگاه دویمه چه دو دروی بیستم کال ده جون ده دروی بیستم سر برابر ده و سر که هم ده سو مهم خبرنو سر کی ده خارونو لسپوت که دو ده مخنیوی لپاره ده زنگور زواکونو داد مردم روی خود داشته باشد نترسند هیچ گپی نیست فقط جنگ ما میکنیم مردم خلاص آرام در خونش باشد دولتی ځواکونو د ملاتړ په موخه وسلوال لاریون او د غونډو جوړېدل دې مقطع زمان دیگه زورگویی نمیتونه که در افغانستان حکومت بکنه له حکومت د یو شمېر مخکښو سیاستوالو ناهیلي کېدل واقعیت بدون که اجماع به وجود نمیاد دلیلی که به وجود نمیاد ایست که سیاسیون باور ندارن که فیصله های کونا در اجماع به وجود بیارن رئیس دولت عملی په کابل که در افغانان پلاس د اکسیجن د یوې دستگاه جوړېدل او په ترکیه کې تر راتلونکو څو ورځو د کرونا ویروس له امله د لګول شویو محدودیتونو لرې کېدل له دې سربېره نور خبرونه هم ستاسو هیله ده چې تر پایه مو ملتیا وکړئ زه سمیع الله امین د بغلان مرکز پلخمري ښار د طالبانو د بریدونو په دوام سره اوس په کلابندۍ حالت کې دی د پولیسو ځانګړي ځواکونه او کمانډویان ډاډ ورکوي چې ډېر ژر به دغه ښار د طالبانو له محاصرې خلاص کړي د پلخمري ښار یې بې ځایه شوې کورنۍ د تلو نیوز خبریال ته ویلي چې په روانو جګړو کې خپلې ټولې شتمنۍ له لاسه ورکړي او ځانونه یې د دغه ښار یوه نسبي امن ځای ته رسولي دي امنیتي ځواکونه د پلخمري ښار د سقوط د مخنیوي لپاره چمتووالی نیسي اینجا بند دو که مربوط حوزه دوم شهر پلخمری میشه آخرین بخش است که جنگ میان نیروهای دولتی و طالبان در اینجا ادامه دارند و طالبان در تلاش هستند تا از همین راه خودشان را با داخل شهر برسانند اما نیروهای دولتی مانع ورود آنان به داخل شهر میشوند دا خلک دی چې د جګړې له امله جوپه جوپه بیځایه کیږي او خپل هر څه پرېږدي دا کشلاق مانه هر کشلاق ببینی هر ولایت ببینی هر منطقه را ببینی آوارش د جګړو په کرخو کې د طالبانو پر وړاندې د پولیسو ځانګړي ځواکونه کمانډویان او ولسي ځواکونه جنګیږي حکومت از بندي تا اوزې دوره اینجا یا بند انداختن سرکه مو میریم سرکه باز میکنیم خدا قد پرسان واسه میکنیم کفترخانه در کیلگه شهر پلخمری آخرین بخش است که ادارهش به دست نیروهای دولتی است و او بخشایی که درخت ها مالو میشه از او به بعد در اداره طالبا هستند و در امتداد راه چندین ایست بازرسی هم ایجاد کردند و از همین جا است که راه مرکز به نه ولایت شمال و شمال شرق کشور قطع شده است هیچ گپی نیست مردم روی خوب داشته باشد نترسن هیچ گپی نیست فقط جنگ ما میکنیم مردم خلاص آرام ده خونش باشن خودلته په پولی خمری کې لا هم ګڼه ګڼه ده کله هم دلته ژوند لویر سره مل دی خو هټي پرانستې دي او دولتي ادارو هم خپل فعالیتونه نه درولي نگرانی بسیار زیاد دارن چون حکومت مرکزی تا هنوز که د 6 7 ولسوالی بغلان سقوط کرده هیچ کدام توجهی نکرده دوی بیشتر به بغلان بفرستن و نگذارن که اینجا تاسیسات دولتی تمام دار و ندار مردم اینجا به تاراج و به یغما و به یگپا بروند دهنه غوری، برکه، نهرین، جلگه، مرکزی بغلان او دوشی د بغلان هغه شپږ ولسوالۍ دي چې په تیره یوه اونۍ کې له کومین خطې پرته طالبان له لوري ونیول شوي د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې د طالبان پر وړاندې د خلکو مصالحه کیدل همداراز دوام لري د هیواد پر بیلابیلو سیمو د طالبانو له بریدونو وروسته په جوزجان کې د لومړي ځل لپاره یو شمېر ښځو هم وسلې اخیستې دي له دې سره سم د کابل په شمال کې یوه ډله خلکو وسلوال لاریون کړی او ویلي دي چې طالبان ته به د اوسني نظام د رانسکورولو اجازه ورنکړي بلخوا په ننګرهار لغمان او هرات کې هم سلګونه خلکو په بیلابیلو غونډو سره له دولتي ځواکونو خپل ملاتړ اعلان کړی دی دا
د کوهدامن غنو اوسیدونکو د وسلو په خستو سره نن دی ولرون پر محل طالبانو ته خبرداري ورکړ چې د جګړې لاري به بریالي نشي. لاري مقطع زمان دیگه زورگویی نمیتونه که در افغانستان حکومت بکنه. دا وسلوال کسان وایي چې طالبانو ته اجازه نه ورکوي چې د پخوا په څیر کورونه او بڼونه وسوځوي. بشینین مایس یک مسلمان به ایس یک برادر به ایس یک پشتون بین مسائل خود افغانستان را در داخل افغانستان حل کنید. د هیواد پر ځینو سیمو د طالبانو د بریدونو په لړ کې د ننګرهار او لغمان ولایت لسګونه ځوانان چې وسله یې اخیستې ده دلته په پشه یي دره کې راټول شوي دي او طالبانو ته خبرداری ورکوي چې له ناامنو ولسوالیو به یې وباسي. تاسو باندې زه پوهیږم چې سخته ورځ دی، دا غونچوې چې ما مجبور کړی یاستې، تاسو ته اطمینان مبارکي درکوم، کامیابی ستاسو دی. د خپل اردو ملي دفاع وزارت چې کومې ده د دې دفاع کوم او د خپل دشمن په مقابل کې ودرېږو. بلخوا د ښځو یوه ډله چې په جوزجان ولایت کې وسله اخیستې ده د طالبانو پر وړاندې پر مبارزې ټینګار کوي. خیر است که امروز در جبهه جنگ برادرای ما، پدرای ما جنگ میکنن. ما با وجود از اینکه یک دختر هستیم و یک خانم هستیم و حمایت خود از اونا اعلان میکنیم. دلته د کندوز ښار په څنډو کې هم د خلکو کورونه د هغو اولسي پاڅونوالو پر مورچلو بدل شوي دي چې وایي د طالبانو پر وړاندې د جګړې لپاره وسله اخیستې ده. پنج دفعه شده که سری مو حمله تجمع میکنه دشمن، در پنج دفعه ما عقب زدیمش. اگه این مردم نمیجه نمیبود نفوس های عمرس های میرالان خان ولی فعلا چوک همه خط اول طالبا و دولت ایده زیر قماندانی جدید زیر دوره میبود سر. پاتی رو دو میاشت که طالبان لوی د باندې او یا اول سپالی و لنول که دو رسته پایوش می ولایتون که داخل کل لوی ده وصلی خستل زیاد شدیدی. سرچینه تلونیوز تا وایی چه پا تیرسالی ساعتونو که دیاتو ولسوالی و مرکزون طالبانو نیولیدی. د دغو سرچینو په وینا په بغلان کې د خنجان، په پکتیا کې د روحانی بابا، سید کرم، احمد آبا، جانی خیل او ډنډی پټان، په زابل کې د شملزو او په بدخشان کې د خاش ولسوالیو مرکزونه د طالبانو لاسته لویدلی دي. له تیرو دو میاشتو راهیسې د طالبانو لوري د نیول شوي ولسوالیو شمیر شاوخوا اتیاو ته ورسید. دغه ویډیو د زابل د شمال زوله ولسوالۍ نه دولتي ځواکونو وتل ښیي. ډیری دغه سرتیري په وړو باروړونکو موټرو کې سپاره دي او لیدل کیږي چې طالبان هم د دې ولسوالۍ له مرکز نه په وتلو کې بدرګه کوي. په تیرو څلرویشتو ساعتونو کې د زابل د شمال زو ولسوالۍ مرکز او د پکتیا د ډنډې پټان ولسوالۍ مرکز د طالبانو لاسته لویدلی دی او دا راز دې ډلې په امام صاحب ولسوالۍ کې د شیرخان مهم بندر نیولی دی. د زابل او پکتیا دغه دوه ولسوالۍ او هم شیرخان بندر له ګاونډیو هیوادونو سره د افغانستان د سوداګرۍ مهمې لارې ګڼل کیږي. اوس د پټان او د ځاځي اریوب د ګوي او سپینې شګې لارې دا د پاکستان په مخ د وسلوالو د پاره خلاصې دي. موږ چې څومره د سیمې خلکو نه معلومات اخیستی بعضې وسایط پاکستان ته انتقال شوي دي. دا د شیرخان بندر پل دی. د شیرخان بندر دا ویډیو چې طالبانو له لورې خپره شوې ده دغه بندر ته د هغوی رسېدل ښیي. افغانستان پر امو سیند د جوړ شوي دغه پله له لارې له تاجکستان او د منځنۍ آسیا له هیوادونو سره نښلېدلی دی. د تاجکستان یو شمېر رسنیو هم خبر ورکړی دی چې د افغانستان 130 سرحدي سرتیري چې د کندوز په شیرخان بندر کې و د طالبانو له دغه برید نه وروسته له پولې په اوښتو سره د تاجکستان خاوې ته ورغلي دي. په دغه راز وضعیت کې په کندوز کې دولتي ځواکونه چې له طالبانو یې د علي اباد ولسوالۍ بېرته نیولې ده د دغه ولایت د له لاسه وتلو سیمو د بېرته نیولو لپاره د چمتو کېدو خبره کوي. زموږ امنیتي ارګانونه په ډېر شجاعت سره وتوانېدله او په دې ولسوالۍ باندې کامیابه شوه. انشاءالله موږ تاسې اطمینان درکوو چې د علي اباد ولسوالۍ دوباره بیا دښمن نه شي کنټرولولی. صحیح ولسوالۍ علي اباد ته ګرفتیم، مالی آمادګي داریم کې طرف خان آباد ته حرکت کړیم. نیروهای ما نیروهای مردمی ولسی ما دفاعی ما. د سې شنبې او چهارشنبې ورځو په لړ کې طالبانو له لوري د بدخشان د خاش ولسوالۍ د مرکز د نیولو خبر هم ورکړل شوی دی. په همدې موده کې طالبانو د غزنی پر آببند ولسوالۍ په برید کې دولتي ځواکونو یوه پوسته هم نیولې ده او په دغې ولسوالۍ کې دولتي ځواکونو د یوه مرکز شاوخوا ته د دواړو لورو ترمنځ جګړه روانه ده. په پکتیا کې د روحانی بابا، سید کرم، احمد آبا، جانی خیل او ډنډې پټان هغه 15 ولسوالۍ دي چې طالبان نیولې دي. په همدې تړاو زموږ همکار عبدالحق عمری چې دمګړی په پکتیا کې دی نور حال داخلو. عمری صاحب سلامونه او درناوی،
دغه 15 ولسوالۍ څه وخت د طالبانو له لوري نیول شوي دي او اوس وضعیت هلته څه ډول دی او د بیرته نیونې لپاره یې څه کوم پروګرام شته او که څنګه؟ ډېره مننه. په پکتیا کې د څو ورځو راهیسې تقریبا اووه ولسوالۍ سقوط کړي دي. په اووه ولسوالۍ کې دوه ولسوالۍ چې دي هغه سرحدي دي، یوه ډنډي پټان او بل ځاځي اریوب ولسوالۍ چې اوسمهال د وسلوالو مخالفینو په لاس کې دي. جګړه چې ده اوسمهال د ګردیز په 15 کیلومترۍ کې د سید کرام ولسوالۍ په حدودو کې روانه ده. هلته هم په ولسوالۍ باندې سخته جګړه ده. نن ټوله ورځ هلته جګړه روانه وه او همداسې په روحاني بابا ولسوالۍ باندې هم هلته د وسلوالو خطر رسیدلی. نو موږ دا ویلی شو چې د ګردۍ شاوخوا ولسوالۍ چې دي اوسمهال هلته جګړه روانه ده او کومې د لرې پرتې سرحدي ولسوالۍ چې دي په هغې کې ډنډي پټان او څمکنۍ ولسوالۍ، جانیخیل ولسوالۍ او ځاځي اریوب، احمدخیل، میرزکا او همداسې احمد ابا د احمدخیل ولسوالۍ هغه د وسلوالو مخالفینو لاس ته ولیدلی دي. موږ په ښار کې وګرځېدو د ګردیز خار یو نظامی بڼه غوره کړې ده. هلته ځای پر ځای باندې د امنیتي ځواکونو ټانګونه لیدل کېږي، خو خلک اندېښمن دي په روان وضعیت په اړه باندې، ځکه که چیرې حکومت خاص قطاعات ګردیز ته راونه لیږي، د خلکو اندېښنې دا دي چې طالبان په ګردیز خار باندې برید کوي او که چیرې وضعیت همدغسې ادامه پیدا کړي نو دا لرې نه ده چې ګردیز خار هم د وسلوالو مخالفینو لاس ول ویګي. هغه کومې ولسوالۍ چې په پکتیا کې وسلوالو طالبانو نیولې دي، د مرکزونو د دوی لاس ته ولیدلې دي، په دغه ولسوالۍ کې هیڅ کومه جګړه نه ده شوې او دغه ولسوالۍ پرته د جګړې څخه وسلوالو طالبانو ته پرېښودل شوې دي. عمری صاحب ډېره مننه، ځان ته ډېر پام کوه. زموږ همکار عبدالحق عمری و چې د پکتیا په اړه یې وروستي جزئیات له موږ او تاسو سره شریک کړل. اوس هم د خبرونو دوام. پخوانی جهادي قمندان محمد اسماعیل خان وایي په هیواد کې سیاسي اجماع نه جوړیږي او سیاستوال هم اوس له حکومته ناهیلي شوي دي. د نوموړي په باور د دولت عالي شورا د هغې د واکونو پر سر د اختلافونو له امله نه جوړیږي. له بل لوري ملي جنبش او یو شمېر نور سیاستوال ولسمشر پر وعده خلافۍ تورنوي او له حکومته بهر د سیاستوالو د بې باوریو یو له امله د حکومت له لوري د دوی د سلام مشورو او پرېکړو نه عملي کېدل ګڼي، خو حکومت بیا په هیواد کې د سیاسي اجماع د شتوالي خبره کوي. په داسې حال کې چې په هیواد کې د امنیتي وضعیت بې ساري خرابېدو د سیاسي اجماع جوړېدو ته اړتیا تر بل هر وخت زیاته کړې ده، خو جهادي او سیاسي څېره محمد اسماعیل خان حکومت په دې تړاو د لیوالتیا په نه لرلو تورنوي. ښاغلی اسماعیل خان وایي چې د دولت عالي شورا هم د دغې شورا د صلاحیتونو په تړاو د اختلافونو له امله تر اوسه نه ده جوړه شوې. واقعیت بگم که اجماع به وجود نمی آید. دلیلی که به وجود نمی آید است که سیاسیون باور ندارن که فیصله هایی که اونا در اجماع به وجود بیارن رئیس دولت عملی کنه. بلخوا د ملي جنبش ګوند وایي حکومت یوازې په ظاهره د جمهوریت او ملي مشارکت د ارزښتونو خبره کوي، خو په حقیقت کې په ملي مشارکت باور نه لري. رئیس جمهور افغانستان به ایالات متحده امریکا سفر می کند با جمهوریت 3 نفره. هیچگاه به دیدگاه و خواست اقوام در افغانستان تمکین نمی کند. د حکومت له اډانی بهر سیاستوال وایي د سیاسي اجماع د رامنځته کېدو لپاره یې ډېرې هڅې کړې دي، خو حکومت د دغو هلو ځلو درناوی نه دی کړی. تعجب به سیاسیون خودان می کنم که وقتی که می خواهشانه که بیاین هفته 10 بار میرن و هیچ نتیجه داشته نمی باشه، بقدر نمی کنن که بگوین که ما دیگه نمی آیم. کرزای صاحب تلاش های زیاد برای اجماع ملی سیاسی داشته و حال هم داره، این کوشش ها ادامه داره. این که کی کسی موانع ازی هست او در آینده باز مردم افغانستان میتونه که سر از او قضاوت خوب و بهتر بکنه. ځینې کسان وایي چې حکومت په کړکېچن وضعیت کې له سیاستوالو مرسته غواړي، خو په ځلونو له خپلو کړو ژمنو په شا شوی دی. در رهبری سیاسی درون و بیرون حکومت روی یک موضوع اجماع داره که همه ما در این وقت در یک صف استاد میشیم و در مقابل دشمن مبارزه میکنیم. ده هیواد خلق ده هیواد برخلیک ده اندیخنی ورگنی وی لو سنی کلکیشن ده وطلولار ده جمهوریت لوری پیوالی او یو موچی توب کده.
د کابل طبي پوهنتون د طبي تجهیزاتو یو شمیر انجینرانو داسې یوه دستګاه جوړه کړې چې په یوه دقیقه کې 15 لیتره اکسیجن تولیدوي. دوی وایي د اکسیجن د تولید دغه دستګاه یې چې کولی شي 3 نګه اکسیجن تولید کړي د 1500 افغانیو په لګښت سره په 2 میاشتو کې جوړه کړې ده. د دوی په وینا دغه دستګاه کولی شي د کووید-19 د ناروغانو د ساه لنډۍ ستونزه تر ډیره حل کړي. د اکسیجن د تولید دغه دستګاه په داسې حال کې جوړه شوې چې دمګړۍ د کووید-19 په روغتونونو کې یو له اصلي ننګونو د اکسیجن کمښت دی. د ویل ده چې په 3 ساعتونو کې د کووید-19 ناروغۍ له امله 6 کسان مړه شوي او څه باندې 1500 نور پرې اخته شوي دي. په داسې حال کې چې د هیواد د کووید-19 په روغتونونو کې د اکسیجن نشتوالی یوه له جدي ستونزو ده. د کابل د طبي پوهنتون د طبي تجهیزاتو دغو انجینرانو د اکسیجن د تولید یوه دستګاه جوړه کړې ده چې په یوه دقیقه کې 15 لیټره اکسیجن تولیدوي او دغه اکسیجن 3.5 خالص دی. موږ سره دولت کومک وکان دی، موږ ته بودیجه مساعده شي، موږ سره یو کمه نیروی بشري چې موږ ته ضرورت ده دا موږ ته فراهم کړي، موږ کولی شو چې ورځې کې د 15 دستګاهګانو پورې هم تولید کړو جوړې کړو. د اکسیجن د تولید دغه دستګاه په 2 میاشتو کې جوړه شوې او ځینې د اړتیا وړ وسایل یې له ایرانه وارد شوي دي. زیاتر تقریبا 90% وسایل موږ د خپله د افغانستان د بازار نه واخیستل. یوازې یو مواد چې په نامه د زویلیټ و او هغه زویلیټ اکسیجن خالص اکسیجن موږ ته تصفیه کوي د هوا نه. د کابل د طبي پوهنتون د کمیونټي کالج مسؤوله وایي د دې دستګاه په جوړولو کې ټول نړیوال معیارونه په پام کې نیول شوي دي او ډاکترانو یې هم اغېزناکتوب تایید کړی دی. فیصدي خلاصیت از این ماشین مربوط میشه به زیولیت که زیولیت از این کمپانی تایید میکنه که بالاتر از 93% قابلیت تصفیه اکسیژن داره. د کابل د طبي پوهنتون کمیونټي کالج تر اوسه څه باندې 10 هغه طبي وسایل جوړ کړي دي چې په روغتونونو کې کارول کیږي. یو ول دغه وسیلو د مصنوعي ساه اخیستنې یوه دستګاه ده چې تیر کال په هیواد کې د کرونا ویروس د وبا له خپرېدو وروسته جوړه شوې ده. یک بودجه ما نظر گرفته شد برای ما داده میشه و ما میتونیم در ظرف بسیار وقت کم از این پایات در تاک فرمایش گرفتیم تولید کنیم. دغه ډول نوري دستګاهې په یوه دقیقه کې له 2 تر 10 لیټرو اکسیجن تولیدوي. بلخوا د هیواد د کرونا ویروس په لوړه کچه کې هیڅ بدلون نه دی راغلی او په تیر یو شواروس کې د کووید-19 شپږ ناروغان مړه شوي دي او 1550 تنه نور پر کرونا ویروس ککړ شوي دي. د 209 شاهین قول اردو وایي ډېر ژر به د هیواد په شمال کې د هغو سیمو د بیرته نیونې په موخه عملیات پیل شي چې طالبانو لاندې کړي دي. نوموړی زیاتوي د مزار شریف د ښار په ګډون د ټولو ښارونو دفاعي برخې غښتلې شوي او په وینا یې هیڅ یو ښار به هم د طالبانو لوري سقوط نشي. له دې سره سم په بلخ کې یو شمیر هغه دولتي سرتیري چې د جګړې په لومړۍ کرښه کې د طالبانو پر وړاندې د جګړې لپاره له خپل چمتووالي ډاډ ورکوي. ترکیه به تر راتلونکو 2 ورځو پورې د کرونا ویروس په تړاو لګول شوي محدودیتونه راکم کړي. د دغه هیواد ولسمشر وایي په هیواد کې باید تر راتلونکو 10 ورځو د کووید-19 ناروغۍ له امله لګول شوي محدودیتونه راکم شي. ویل کېږي د جولای له لومړۍ وروسته به په دغه هیواد کې د کنسرټونو جوړېدل یو له هغو پروګرامونو وي چې بیا ځلي به د فعالیتونو اجازه ورکړي شي. په ترکیه کې پر کرونا ویروس داخته کسانو د شمیر په کمیدو سره د دغه هیواد کابینې پریکړه کړې ده 2 یکشنبې د ورځې قرنطین او دغه راز د شپې له 2 بجو وروسته پر تګ راتګ لګول شوي محدودیتونه لرې شي. اوسمهال خلک کولی شي چې د کنسرټونو په ګډون تر نیمو شپو د موسیقۍ پروګرامونه ترسره کړي. په چارچوبه ده تمامه ده 1 تموز اعتباری له بشتوا مو په نننۍ غونډه کې د ځینو مسایلو په اړه چې په راتلونکي کې به عملی شي بحث وکړ. په دې برخه کې موږ د جولای میاشتې له لومړۍ نیټې د قرنطین ټول محدودیتونه لرې کوو. موږ دغه راز د موسیقۍ محدودیتونه لرې کوو. هیڅ سرغړونه نشته خو هیڅوک نشي کولی چې د شپې څوک وزوروي. اردوغان دغه راز له واشنګټن سره د انقرې د اړیکو د نوي څپرکي خبره کوي. موږ باور لرو چې له امریکا متحده ایالاتونو سره مو د اړیکو نوی باب د مثبت او رغنده کارونو پر بنسټ پرانستی دی.
ترکیه په وروستیو اونیو کې د محدودیتونو د کمولو په لړ کې رستورانتونه پرانستي دي. دغه محدودیتونه په اپریل میاشت کې په یوې شپې او ورځ کې د کورونا ویروس د 16,000 مثبتو پیښو له ثبتېدو وروسته ولګول شول. ترکیه د ګرځندوی له اړخه یو لوی هیواد ګڼل کېږي او د محدودیتونو په لرې کېدو سره به دغه هیواد ته یو ځل بیا د ګرځندویانو جوپې ورمات شي. امریکا د ایران خبری رسنیو او ورپورې نورې تړلې شپږ دېرش ویب پاڼې بندې کړې. د امریکا عدلیې وزارت ویلي چې دغه ویب پاڼې د ناسمو اطلاعاتو د خپرولو او تاوتریخجنو اقداماتو ته د خلکو د هڅونې له امله بندې کړې دي. د دغه وزارت په یوې اعلامیې کې راغلي چې امریکا د ایران د راډیو تلویزیون د ټولنې درې دېرش ویب پاڼې او همداراز د حزب الله کتایب ډلې درې ویب پاڼې بندې کړې دي. د چین هیواد 2 میلیونه ډوزه واکسین پاکستان ته ورسول شول. د پاکستان د روغتیایي چارو مسؤولین وایي د سینوواک دغه 2 میلیونه ډوزه واکسین په یوې ځانګړې الوتکه کې له چین هیواد اسلام آباد ته رسول شوي دي. د پاکستان روغتیا پالان په دغه هیواد کې د کورونا ویروس د مثبت پیښو له کمښته خبر ورکوي او وایي چې په تیرو څلیرو ساعتونو کې د کووید 19 ناروغۍ له امله 1 کسان مړه شوي او 950 نور پرې اخته شوي دي. د طالبانو لوري د کندوز د شیرخان بندر نیول کېدو وروسته حکومت په منځنۍ کچه په ورځ کې تر 2.5 میلیونه افغانیو عواید له لاسه ورکوي. د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي د طالبانو لوري د شیرخان بندر او ګمرک له نیول کېدو سره سم د دغه بندر له لارې د سوداګریزو توکو راکړه ورکړه هم درول شوې ده. د شیرخان بندر د اوسنی وضعیت عکسونه ښیي چې اوس مهال په دغه بندر کې سوداګریزه راکړه ورکړه او د ګمرکي پړاوونو ترسره کېدل درول شوي دي. د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي چې طالبانو له لوري د دغه بندر په نیول کېدو سره څرګنده نه ده چې دغه ډیر عاید لرونکی بندر به کله د سوداګرو پر مخ پرانستل شي. فعالیتو صفر است، کاروبار صورت نمیگیره چون جنگ جریان داره، تجار جرات نمیکنه که در ساحه بره و تجارت تورنیوس سرچینو ویلی چې له شیرخان بندر نه په ورځ کې تر 200 موټرو سوداګریستو کې لیږدول کېدل، خو اوس دغه بهیر په ټپه ولاړ دی. ریاست ګمرک او تعداد کارمندایشه رخصت کرده بودن اگر احیانا شما کار میکنین بعد از 2 روز بیاین ما شما را در اینجا پس استخدام میکنیم. ما در روزهای نزدیک و به صورت متوسط ما در حقیقت کاهش عواید بیشتر را خواهد دیدیم، به خاطر که طرف مقابل عمدتاً روی منابع و چشمه‌های دولتی در حقیقت متوجه شدن. بلخوا تولونیوس سرچینو ویلی دی چې طالبانو د شیرخان بندر د نوي رئیس په ګمارلو سره له سوداګرو وختي دي چې په دغه ګمرک کې د خپلو توکو ګمرکي پړاوونه ترسره کړي. د طالبانو ویاند خبره په یو غږیز کلب کې منلې ده او ویلي دي چې ډېر ژر په دغه ګمرک پرانستل شي. د ورکړل شویو معلوماتو له مخې په شیرخان بندر کې د کار په درېدو سره د حکومت عوایدو ته په ورځ کې په منځنۍ توګه څه باندې 2.5 میلیونه افغانۍ زیان رسیږي. روان ملي کال په لومړۍ شپږ میاشتو کې له شیرخان بندر څخه 400 شپږ اویا میلیون افغانۍ عواید راټول شوي دي. د شیرخان او حیرتان بندرونه هیواد ته له تاجکستان او ازبکستان نه د توکو د لیږدولو له امله خورا مهم دي. یو شمېر شنونکي وایي چې حکومت او نورې ډلې د خلکو د ستونزو د حل کېدو لپاره باید دغه بندرونه پرانستي وساتي. افغان ټوکوانډو کاران د لبنان له آزادو نړیوالو او له آسیایي سیالیو له بیرته رسنیدو سره سم نن د هیواد د المپیک د ملي کمیټې له لورې ونازول شول. د اړوندو مسؤلینو په وینا د افغانستان د ټیکواندو ملي لوبغاړو د لبنان له آزادو نړیوالو او له آسیایي سیالیو د سرو زرو د 2 او 6 د ژیړو مډالونو په ترلاسه کولو سره د آسیا د ټیکواندو په نوم لړ کې وام ځای خپل کړ. د پیښور زلمی کرکټ لوبډله د افغان لوبغاړي حضرت ځازي په ځلېدو سره د پاکستان د کرکټ د غوره لیګ په سیالیو کې پایلوبې ته لاره ومونده. د اسلام آباد یونایټډ پر وړاندې د پیښور زلمی په لوبه کې حضرت ځازي د توپ وهنې په برخه کې په 40 توپونو سره 68 منډې د خپلې لوبډلې په ګټه وکړې او ورسره د دغو سیالیو غوره لوبغاړی هم شو. دا د نن شپې خبري ساعت. تر بیا مو پاک او مهربان اوسئ.